که د نفس لپاره سل محنت وکړي، یو محنت به دې په کار نشي فردا. که تمام جهان په خپله ګیډه وخوري، یاد به نشي په درود او په دعا. که یوه دانه د وږي لاس کې ورکړې، د دوزخ او ستا تر منځ به شي دریا. د پیغام د اسلام د احسان او د ایمان د شودن تربیه دا د حدیثو د قرآن د شودن تربیه دا د حدیثو د قرآن.